نو حضرت عیسی علیہ السلام په ماشوموالي کې خبرې وکړلې زه به پیغمبر جوړېږم ماله به الله کتاب راکوي دا فیصلې الله مخکې کړي دي زه به د مور ډېر خدمت کوم پاک بیم زه به ظالم نیم او سپیره به نیم کوم ځای چې ګرځم ما سره به د الله برکتونه ګرځي د خلکو پوره یقین راغی د بیبي مریم د ولایت خو مخکې نه یقین راغلی په دې نور هم یقین راغی او لویه پرچار او پروپیګنډه جوړه شوه چې بیبي مریم یې رب العالمین بچی ورکړی دی او بغیر د پلار نه ولا الله بچی ورکړی دی خلک به تماشو له راتلل او حضرت عیسی علیه السلام باندې الله تعالی خپل برکتونه شروع کړل دا پې ویرېده چې دې قوم دې اسرائیلو دوی خو حضرت زکریا علیه السلام په اونه کې راکړی دی دا هغه قوم دی چې حضرت یحیی علیه السلام دوی حلال کړی دی نو هسې نه د ما دا بچی رانه چې ته مړ نه کړي نو دا لاړه مصر دا هغه ځای نه هجرت وکړه مصر ته لاړه هلته کې دا خپل بچی پاله چې دلته بیا څوک پېژني نه چاته څه پته لګي چې دا څوک دی او د چا زوی دی دا د خپل بچی دی او لویوم به خو الله تعالی په عیسی علیه السلام کې داسې معنی پیدا کړو چې لا ماشوم چې ورو خبرې شروع کړې نو د خلکو د لوبو نه به ځان ساته او خلکو ته به یې نصیحت کړه چې چا به ګناه کوله رورا ګناه مه کوه ناشنا خلک به ورته راغونډ شو دا ماشوم بچي ته ګوره او خلکو ته نصیحت ته ګوره او که چا به کفر او شرک او د هغې بیرت کوی الله نه ویرېږي الله له شریک مه جوړوئ په ماشوموالي کې دا نصیحتونه شروع کړل خلکو ته او داسې نښې نښانې پکې رب العالمین په ماشوموالي کې ښکاره کړی چې مور یو ځل لېږلی و چې زه څه کاروبار به زده کړي خامخا د مور په ذهن کې هم دی چې دا بچی مې دین هم زده کوي عبادت هم کوي خو چې څه زده کړي چې ځان له څه روزي او رزق خو هم ګټي که نه نو هغه زمانه کې دا صنعت هر چا به خپل بچي ته څه کار ښاو لکه د ترخاڼۍ چل د لوارۍ چل د بل چل نو مور ولېږه دوبیانو له وایي دا هغې دا جامې رنګ کوي د رنګ سازی چلته زده کړه دې لاړه هغه دوبیانو سره خپل منځ او دس به هم کوه خلکو ته نصیحت به هم کوه هغې سره د جامو د رنګ سازی چل هم زده کوه هغه مشر دوبي یو ځل چرته ته عیسی علیه السلام ګورې لاره کوټې د ماشوم خو ته یې وایي داسې چل به وکړې دې له به شین رنګ ورکړې دې جامې له به سور رنګ ورکړې دې له به دا رنګ ورکړې دې له به دا رنګ ورکړې هرې ټوکړې سره یو ټوکړه وله وتړله رنګ سازان اوس هم داسې کوي چې هغه لاړ هغه استاد نه د ټولې جامې راواغېستې په یو بالټي کې واچولې یو چاټک او لګیا دی هغه ورسره دی لړی او دی کې استاد راغی وایي څه چل دی وکړه وایي دې چاټک کې مې چول خدای بنده دا دې څه وکړل دې خلکو له به څه جواب ورکړو دا خو تا ټول په یو رنګ کې اچولي دي خو یو شین رنګ جامه غواړي بل سور غواړي بل تور غواړي بل خړه غواړي دا دې څه وکړل ټول دې یو رنګ کړل دې خلکو له به د جامې تاوان د کم ځای نه راوړل دا دې څه کړي دي عیسی علیه السلام ورته استاد دا دې کښېنه په خلا ته کښېنه تماشه کوه یو جوړه به یې چې رایستله او چا پورې به شنه کپړه غوټه او نه به شنه راوته هم د یو چاټۍ نه چې بلې ته به یې ګوتې کړی به سره راوته چې بلې ته به یې ګوتې کړی به توره راوته خو چې کومه رنګ ټوکړه به په کمې پورې تړلې وه د یو چاټۍ نه به هغه مختلف رنګونه راوتل حیران شو ورته چې خدای پاکه دا ماشوم دی لږ ته ګوره د کمالاتو ته لکه ساحر جادوګر یې که څه چل دی وی نه ما له الله په ماشوموالي کې پیغمبري را کړې ده زه د الله رسول یم د الله پیغمبر یم جعلني نبیا د الله پیغمبر یم الله نبوت او پیغمبري را کړې ده څومره هغه حواریین دوبیان چې جامو رنګولو والا او جامو اینځلو والا دې ټولو اول نمبر په عیسی علیه السلام باندې ایمان راوړو ګورې دا هغه پیغمبر دی چې د نور څومره پیغمبران چې تیر شوي 40 کالو کې الله نبوت ورکړی دی عیسی علیه السلام له الله مخکې پیغمبري ورکړی دی ټولو ورباندې ایمان راوړو په لاره به ته خلکو ته به یې نصیحت یو قوم له ورغې ودرېد ستا څه معجزه ده هغه زمانه خو داسې د معجزو د زمانې و څه معجزه لرې څه نښه شته که نشته او څه نښه ده ووایه راته تاسو څه وایه ښه دا راته ووایه چې بېګا موږ څه خوړلی دي هغوی به هم تپوس داسې کوو چې عجیبه تپوس به یې کوو بېګا مې څه خوړلی دي وی تاسو بېګا ټیپر خوړلی دي چا ته به دا چا چې به څه خوړلی بېګا هم باټینګل خوړلی بېګا هم دا شی خوړلی و انبئکم بما تأکلون وما تدخرون فی بیوتکم راشه چې تاسو څه خوړلی دي او په کور کې م څه شی ذخیره کړی د هغې حل درته وایم ځه ما ته الله دا علم را کړی ماشوم به راغې مور ته به یې جړل بار به یې جړل بچې څه دي دا بابا راله څه نه راکړي پلار به یې وایي څه شته دی نه نو زه ورکه که نه هلکه 100 روپۍ وله ورکه ماشوم دی بچې دې جاړي هېڅ هم نشته څه وله ورکم وی نشته در کره څه شی وی نه بچې دې خوا راشه ورشه هغه پلانکۍ الماری ته وخېږه بره لوښي کې دونه پیسې پرتې دي شب منډه کړه ماشوم به لاړ هغه دله پیسې به یې راوړه
ماشوم به جړل پلار ته به خوراک راکړه مور ته به جړل دی به ورغی ورکړه که نه خوراک بچی دی ولې جړی نه کم دی نه ولې ورکو مونږ کله خوراک کم دی دی خوراک بچي نشته تاسو کله خوراک نه ورشه الماری کې تخت به راوخی چې پکې سیوان پراته دي چا بدل راول لوی غم جوړ شو خلک ورپسې جلوس جره جلسه جوړه کړه چې مونږ د ټول ماشومان دی ولمسول ماشومان خو مونږ پیسې هم پټو خوراک هم ته پټو سیزونه هم ته پټو او ته ټول ماشومانو ته خې هر څه ورته خې چې کور کې هلته هغه شی پروت دی هلته پیسې پرتې دي چا به یې ورځی عیسی علیه السلام به وي نو خو تاسو دروغ وایئ تاسو وایئ مونږ کله خوراک نشته خو چې کوم ځای به خلکو ته د رب العالمین د قدرت او د الله تعالی دلایل او د دین نصیحت کو او خلکو به معجزې ښودلې او معجزه به یې ورته ښکاره کوله ګورې سره د دې خلک دا لوی طبیب تېر شوی دی دا غټ غټ طبیبان تېر شوي دي په هغه زمانه کې دا د طب زمانه وه د دقیانوس او فیثاغورس او ارسطو او دا دور دغه زمانه کې تېر شوی دی لوی لوی د زمانې دا لوی لوی حکیمان چې دا نومونه اوس یادېږي دغه دور د دغې خلکو نو د طب یو لکه اوس چې څنګه د ساینس او د ډاکټرۍ یو دور دی او خلک یو ساینسي دور دی په دنیا باندې په هغه زمانه کې د طب او د ډاکټرۍ او د حکمت یو دور عیسی علیه السلام د چې به څوک رالل مریض به ښه وایه که نه ستا څه معجزه ده نو ده به وایي چې کوم انسان په سترګو ړوند دي ړوند ابرئ الاکمه والابرص باذن الله په سترګو ړوند اکمه په عربۍ کې هغه ړوند ته وایي چې د مور نه پیدایشي ړوند دي چې کوم سړی وروسته ړوند شي نو د هغه بیا هم څه ناسه څوک علاج وکړي خدای پاک یې جوړ کړي خو چې دا د مور نه پیدایشي ړوند دي د علاج بیا ګران دی اکمه ورته وي په عربۍ کې ابه راغې ړوند دی خو راشه لاس به پراخ که او د الله په حکم باندې به سترګې جوړې شو نظر به لګېدو راشه که نه اوس د دنیا یو ارسطاطالیس او د دنیا یو لوی حکیم دی راشي وی راشه ما سره په طب کې مقابله وکړي ځکه نه د دنیا یو ډاکټر دی راشي یو طبیب دی راشي او ړوند دی جوړ کړي زه جوړولی شم خو ورسره به دا ټکې وی چې باذن الله دا زما کمال نه دی ګورې دا د الله په حکم معجزه د پیغمبر په اختیار کې نه دا یاد وساتئ دا پیغمبر نه الله معجزه ښکاره کوي په اختیار د معجزې د رب العالمین سره که د الله خوښی نو د پیغمبر د لاس نه داسې کار وکړي چې هغه په دنیا کې بل څوک نشي کولی معجزه ورته وایي او که د الله نی خوښه نه کېږي یو سړی رابغې برګي مرض والا هغه زمانه کې د برګي مرض علاج چا سره نو دله به راغې په ما خو دا برګي مرض دی لاس به یې پراخ که پروردګار به پاسات هغه جوړ خټه به یې راواغېسته د خټې نه به یې مرغۍ جوړه کړه د مرغۍ شکل خلکو ټولو به ورته کتل وی دا ګوره دی نه مې چنچڼه جوړه کړله هغې له به یې پوکې ورک هغه به والوته پوره مرغۍ به ترې جوړه شوه نه هغه به والوته علما لیکي چې د خلکو د نظر نه واخوا شو نو بیا به را پرېوته خو خلکو خو به ولیده چې دا مرغۍ ده که نه لیکن سره د هغې دا دومره غټې غټې معجزې چې ړوند به جوړ شو برګې به جوړ شو او مرغۍ به د خټې نه جوړه کړه هغه به الوته او سره د هغې نه به وي هذا سحر عظیم وایي دا لوی جادو دی جادو څوک به مسلمانان هم شو چا به ایمان هم راوړه دا خپل ملګري به ورسره روانو چا چې په عیسی علیه السلام ایمان راوړه دا به ورسره په لاره روانو یو کلي ته دا نصیحت کوه بل کلي ته د نصیحت کوه بل کلي ته د نصیحت کوه یو کلي ته ورغې وي موږ به هله ستا ومنو چې دې مقبره باندې ته تېرېږې دا یو قبر دی دا مړې راته را جمع دیږي رب العالمین ته یې رجوع کړه چې الله دا خلقو داسې معجزه غواړي وی دا به هم وکړو خو عادت یې واله چې دا به ایمان راوړي که به راونړي وی ښځه بلکل زه به دا هم وکړم د الله په حکم ایمان به راوړی که به راونړی وی که دا دې وکړه موږ ټول مسلمانېږو هغه مړي سر ته ودرېد وی قم باذن الله د الله په حکم پاس قبر اوښلېد او یو سړی ترې ووت چې سړی ترې ووت علما لیکي دا نیم ویښتې سپینو او نیم ویښتې تور عیسی علیه السلام دې تپوس کوي وی ته څوک یې وی زه عزیر یم عزیر علیه السلام د الله پیغمبر څو کاله مخکې ته مړ شوی وی ګوره دونه موده مخکې دا عزیر علیه السلام مړ شوی دی عیسی علیه السلام دې تپوس کوي وی ته څوک یې وی زه عیسی یم عیسی ابن مریم د الله پیغمبر د الله په حکم مې درته اواز وکړو ته راپاڅېدې روح درکې راغی وی دا تپوس ته نه کومه چې دا ویښته دی ولې نیم سپین دی او نیم تور دی وی تا چې کله اواز وکړه چې قم باذن الله وی په ما هیبت راغی چې قیامت دی حالانکه ګورې عزیر علیه السلام د خدای پیغمبر تیر شوی دی برګزیده پیغمبر
نو ما باندې هیبت راغی چې دا جوړ د قیامت ورځ ده او بس اوس حساب کتاب ته روانېږو. وایي دا د قیامت د ورځې د هغه هیبت ته وجې نه مې دا نیم ویښته سپین شو. په لاره روانو یو بل انسانو په قبر تېرېده. وایي که دا راته راجمدې کم ایمان به راوړی وی او هغه ته ودرېد. وایي قم باذن الله. چې پاسېده تپوس یې ترې وکړه. وایي ته څوک یې؟ وایي زه سام ابن نوح یم، د نوح علیه السلام زوی سام. څو زره کاله مخکې مړ شوی و، څو زره کاله مخکې. وی ای عیسی را سره دې زیاتې وکړه. وی ولې؟ وی جمدې دې کړم، اوس په دنیا کې جمدې مه که نه بیا به مرم. وی نه بیا به مرې. وی زیاتې دې را سره وکړه. وی دا څنګه؟ وی زه چې مړ شوی یم زما زرګونه کاله وشو چې زه مړ یم او قبر کې پروت یم، خو د زنکدن تریخوالی مې په دا خوله کې اوسه پورې پروت دی. نو اوس به بیا ما باندې زنکدن راځي، نو زه به بیا مرم. د نوح علیه السلام زوی سام کومه زمانه کې څو زره لکه کاله به مخکې مړو. الله ته پته چې څومره کلونه تېر شوي. وایي زه به الله ته سوال وکړم چې را باندې بیا زنکدن تکلیف نه راوړي. وایي بس دا مهرباني را سره وکړه. د الله نه سوال وکړو یا الله ته خو دې ساه واخله، خو د زنکدن تکلیف دې یو ځل پې تېر کړي دوباره پې مه تېروه. په لاره بل ځای روان دی، یو بوډی دی ژاړي، جنازه روانه ده، چغې وایي چغې وایي. عیسی علیه السلام پې رحم راغی. دا بوډی ولې چغې وایي؟ وایي دا د دې بوډی یو زوی دی او پسې جاړي مړ شوی دی. وایي کېره دا جنازه؟ وایي بوډی دی خو راشه. وایي ولې جاړئ؟ وایي بس په دې جاړم چې دا یو زوی مې و نیازبین، پلار یې نشته، یتیم و او دی مړ شو. وایي ښه که زه الله نه سوال وکړم او دا بچی د الله را جمدې کړي، ما به د الله رسول ومنې وې او خلکو ته یې مخ کړې. وایي که داسې وکړم تاسو ټول به ما د الله رسول ومنې وې. بلکل دا را سره وعده ده. د کټ سر ته ودرېدو. قم باذن الله. هغه هلک نیغ په کټ کې کېناست، جمدې شو. خو دا ټکې به یې ورسره وي چې ګورې قم باذن الله، د الله په حکم پاس. دا څه فرضي قصې نه دي. قرآن حکیم کې الله فرمایي واحیي الموتى باذن الله، زه به د الله په حکم مړي جمدې کوم. میت نه دی، موتا دی، مړي به جمدې کوم د الله په حکم. په یو بل علاقه تېرېده، هلته چا بادشاه ته الوی چې ولک دلته راغلی دی، خلکو له دعوت ورکوي او ډېر خلک یې ملګري هم شو، ولا خلک مسلمانان شو. وی دا څوک ته؟ وي دا د الله پیغمبر. دعوی کړه چې د الله پیغمبر یم او ناشنا موجودي دي ورسره. بادشاه سلامت دا چل کوي، دا چل کوي، دا چل کوي، مړي جمدې کوي. د دې بادشاه یو زوی و، امر شوی. وی راولی. عیسی علیه السلام یې ورته بوت. وی ته د الله رسول یې؟ وی ستا دا معجزه چې ړانده جوړی؟ وی د الله په حکم. برګیان جوړی؟ وی د الله په حکم. مړي جمدې کوي؟ وی د الله په حکم. وی ښه نو زه او زما دا ټول رعیت مسلمانېږو، په ته ایمان راوړو، دا ټول وطن زما، خو په دې شرط چې زما یو زوی مړ دی او د هغه قبر له به زم اراله را جمدې. وی دا ټیک وی دروغ خو به نه؟ وی نه. زه چې بویې ته د قبر سر ته یې ودر، هلته ودرېد. وی قم باذن الله، د الله په حکم پاس. هغه زوی نیغ پاسېد. چې څنګه پاسېده، د الله پاسې کې حکمتي بادشاه خلک راغونډ کړل. وی زم مسلمانېږم او تاسو به مسلمانېږئ. وګورئ دا د الله رښتونی پیغمبر او دی معجزه ده چې د ما زوی را جمدې کړ. بس خلکو انقلاب جوړ کړ. دا بادشاه ډېر ظالم و. وی موږ ستا نه تنګ وو چې د زوی دې مړ شو، پلار دې موږ سره ظلمونه کول، نیکه دې ظلمونه کول، چې زوی دې مړ شو موږ در باندې خوشحاله وو چې دا بس ته به مړ چې دنه به خلاص شو. نو بیا دې لا زوی را جمدې شو. بس قوم یو زنده‌باد او یو انقلاب جوړ. عیسی علیه السلام ته مور نیکبخته دی، کلي نه ځان وباسه، دلته راته بل غم جوړ نه شي. لویه ډله جوړه شوه، څه د عیسی علیه السلام ملګري وو، څه د بادشاه خلاف شو، څه د بادشاه ملګري وو. لویه هنګامه جوړه شوه. دغه ځای نه عیسی علیه السلام سفر کو. تاریخ لیکي زما وروڼو چې سره د دومره لویو لویو معجزاتو چې خلکو ته به یې ښکاره کولې، بیا هم په یو وطن کې د خپې ځای نه و د غریب. یو ځای نه به بل وطن ته هجرت کو، د بل ځای نه بل وطن ته هجرت کو. دا بني اسرائیل دي ظالمان. دومره قوي قوي معجزې، داسې معجزې به دې ظالمانو ته ښکاره کېدلې، خو چې معمولي به پکې د دنیا تاوانو یا د مشرۍ تاوان به پکې، نو بیا به یې دې ته نه کتل چې دا د خدای پیغمبر دی او دا معجزې ښکاره کېږي. بیا به یې رانیو، سر به یې پرې کو. دا دومره ظالمان دي دا یهودیان. نن نه ګورئ دنیا کې څومره په مسلمانانو انخطې دي. دا چې په عراق نن څومره قتل و قتال کېږي. تاسو په اخبارونو کې اورئ چې په عراق کې د ډېرو پیغمبرانو قبرونه دي او د هغې پیغمبرانو په مزاراتو باندې هم ګولۍ ورېږي. خدا خدای د یهودیانو سازش دی کړی. د صحابو قبرونه څه کې بلا په سونو پیغمبران د عراق په خاوره کې پراته دي او د هغې پیغمبرانو په مزاراتو ګولۍ ورېږي. کوي امریکې والا خو سازش ته چا دی؟
د یهود څومره چې دا هغه ځای نه د امریکې په پینټاګان کې فیصلې کېږي ټول یهودیان کوي ټول د هغې فیصلې لاره باندې حضرت عیسی علیه السلام روانو یو ملګری ورسره په سفر باندې ورسره 3 ډوډۍ دي نو یو ځای کې کېناستل نو یوه روټۍ دو خوړله دی راته را معجزې ښې د الله د قدرت تا نښې یوه روټۍ هغه ملګري وخوړه نو عیسی علیه السلام هغه ملګري ته وایي چې دا 3 روټۍ سنبال کا او زه اودس ماتوم اودس کوم بیا راځم چې لاړ اودس یې مات که اودس یې وکړه راغی ملګري ته وایي زه چې 2 روټۍ سنبال کوي روټۍ کم ده ملګري ورته وی نه هغه 3 پاتې شو که مونږ خو په سفر روان یو مونږ ته به د روټۍ ضرورت وي وی 3 خو نشته بس 2 روټۍ وي یو ته وخوړه یو ما وخوړه یا د خدای بنده 3 ډوډۍ دې څه کړه نشته چې سمن دې لاړل یو اوسۍ روانه ورسره 2 بچي دي حضرت عیسی علیه السلام هغه یو بچي ته اواز وکړ راله هغه بچی چې راغې په چاړه یې لاله کړل اور یې بل کروته یې کړه دې ملګري ته وایي وی ستا دې په هغه ذات قسم وي چې ما دې دا معجزه را کړه چې رښتیا وایي هغه 3 ډوډۍ دې څه کړه وی زه څه خبر هغه خوړلې وه یار والې وه هغه وخت یې وخوړه سپوره دواړو چې څه مخکې منځې لاړل یو نیر به ده لوی دریاب کښتۍ نشته د ملګري لاس یې ونیوه او دغسې پې پورې وتل وی په هغه ذات دې ستا قسم وي چې ما تاله طاقت راکړ او په دریاب باندې بې د کښتۍ نه را پورې ایستلو چې اوس هم راته رښتیا ووایه چې هغه ډوډۍ دې څه کړه وی زه خو ډوډۍ نه یم خبر پوره ګوره د بني اسرائیلو حرامي و که نه د بني اسرائیلو حرامي دی یعنې چې دومره موجوده یو کافر هم وویني نو رښتیا به ووایي نو چې څه منځې لاړل نو خاوره یې را یو ځای کړله کاڼي را یو ځای کړل او دم یې پې واچو د هغې نه رب العالمین اعلی قسمه لالونه او ملغلرې جوړې کړې نو 3 ځایه یې کړل وی دا یو ستا شو دا یو زما شو او دا 3 د هغه چا دي چې چا ډوډۍ خوړلې ده وی اما خوړلې ده خبره د مال راله وی اما خوړلې ده وی ښه باز وی دا ټول زر او دا لال او دا ارس ستا او باز تا سره زما پاتې لاړم در عیسی علیه السلام ته روان شو تا دروغجن سره چې دومره موجودات مې درته مخکې ووې په هغې دې رښتیالو نه وي خو چې مال به درته کېښود نو حال دې ووې نو هغه زه د نه جدا شو نو غله پې راغلل په دغه سړي چې غله پې راغلل هغې سره تورې مورې هغه زمانې چې څه سامان ودرېږه څه کې چې سامان وله ولټوه کې بلا زر هغې وي وجنو یې دې ورته داسې کار دی ما څه له وجنې خو چې ما سره څومره مال دي 3 ځایه به یو حصه به ستا شي یو غلطه وي بلته وي بله به ستا شي یو به زما شي وجنه یې مې څه له هغې په اړه کې سوچ کړه چې سره بې ځایه سړی مړ زه خو مونږ له 2 حصې را کوي نو دا هم ډېره ده 3 واړه په هغه ځنګل کې کېناستل وي حصه به یو بل ته وایي چې لکه هسې بلا پیسې را سره وشوې دا خو چې اوس بازار ته وځو خو بلا دولت کوي ځکه چې که ډوډۍ خورو یو کس خو بازار ته لاړ شي ډوډۍ راوړه یو په کس پکې لاړ بازار ته ډوډۍ راځي نو چې روټۍ را واغېسته نو هغه کې سوچ کړی چې دا خو بلا مال دی او هغه 2 حصې د هغوی دي یو زما دي راشه په دې ډوډۍ کې ورته زهر واچوه زه به وایم چې ما خو دلته وخوړه زه موړ شویم تاسو یې وخورئ هغې به ده وخوري دواړه به مړه شي نو ټول مال به ما ته پاتې شي هغې دواړو پړه کې سوچ کړی چې دا 3 پلار به رانه کم ولي حصه وړي چې راشي دا یو به مړ کړو په میانځ به نیم کو نیم زما او نیم د دې بل ملګري هغې ده ته سوچ کړی دی او دا هغوی ته سوچ کړی دی خو چې دې سینګ راغلی دی په توره یې سر والې دی خو یې غورځولی دی هغې ووجه په دې خیال چې مال 3 ځایه کوو نو 2 ځایه ولې نه او بیا په هغه ډوډۍ شروع کړی هغې کې خو هغه زهر اچولي دي خو ته خبر نو خو چې څه یې وخوړل دا دواړه هم د خپې وغځولې مړه شو چې عیسی علیه السلام کله واپس په لاره راته مال همغسې پروت او دغه شاګرد یې ورسره دواړه غلم مردار پراته ای د دنیا لالچه ای ګنده ماله د دنیا لالچه خلک به مړه کې مردار به یې کو ته به همدقسې په دې میدان پاتې داسې ده او که نه ده د آدم علیه السلام د زمانې نه واله تر اوسه پورې چې څومره مال او دولت په دنیا کې غړي قبر له چا ځان سره یوړو یو تیزي بل ته پاتې کېږي تیزي بل ته پاتې کېږي تیزي بل ته پاتې کېږي څومره مال او که سره زر دی او که سپین زر دی نه سره سپین غمی لال مرجان یاقوت چا وخوړل او نه ځان نه تاو کړل کې واغوستل نو چې دې ته لاړ نو واپس پاتې شو دا ټول همدقسې یو نه بل ته بل نه بل ته بل نه بل ته پاتې دي پردي مالونه ساتو د هغې څوکۍ کو نبي علیه السلام فرمایي هغه مال ستا دی چې دې واغوسته او زړه دې کړه هغه مال ستا دی چې دې وخوړه او ازمه دې کړه او چې کم مال تا وانه غوسته او تا اونه خوړه اګورستانه دي مسلمانه د بل چا یې در نه پاتې دي داسې ده او که نه
د عیسی علیه السلام چې کوم خاص ملګري وو هغې ته به حواریین وي او حواریین به ورته ولې وي نو بعض علما وایي چې دوی به سپینې جامې اغوستلې پاکې صفا لکه اوس هم چې کوم خلک مونځ اودس کوي داسې د نیکانو مجلس کې ناسته کوي نو پاکې او سپینې جامې اغوندي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سپینو جامو صفت هم کړی دی چې بهترین خیر ثيابکم البیض ستاسو بهترې جامې سپینې دي او بیا فرمایي چې کفنو فیها موتاکم مړیم چې خښوی نو په سپینه جامه کې په سپین څادر کې خښ کړئ ناغي به سپینې جامې اغوستلې ځکه ورته حواریین وایي او بعض علما وایي نه حور د صفاوالي او سپینوالي ته وایي د دې زړونه صفا و لصفاء عقائدهم زړونه صفا و پاک و د عیسی علیه السلام په سچا مسلمانانو ځکه ورته حواریین وایي بعض علما وایي چې نه دي به جامې سپینولې دوبیانو او ما تاسو ته تیره جمعه ویلي مو چې د دې یو معجزه عیسی علیه السلام لیدې وه نو د هغه معجزې د وجې نه دی بیا په عیسی علیه السلام دی ایمان وروړو مسلمانان شو و ذاتي جامې پاکونکي او جامې سپینونکي دوبیان او ډېرې معجزې د عیسی علیه السلام یې د نږدې نه لیدې وې نو دی خاص برګري څوک وایي دوی به کبان پاکول خرڅول به او دوی یو ځل دریاب کې جالونه اچول حضرت عیسی علیه السلام په د پاسه راغی وی څه کوئ وی مونږ کبان نیسو وی د دریاب ته وغورځوی که نه هغې ورته داسې وکتل چې ته نابلده د کبانو د نیوو خو خپل خپل ځای نه دې اوبو کې کبان نشته راځه مونږ د کبانو خپل ځای نه دي خپل ګودرونه دي هغې کې کبان نیسو وی تاسو وغورځوئ همدلته کبان شته بهر کیف دی ورسره کلک شوه ملګرو وی اوبه غورځوو جالونه د هلک خو مشهور هلک دی عیسی علیه السلام خو خلکو پیژنده ډېرې معجزې ته ښکاره شوې وې جالونه وغورځول چې ویې غورځول دومره کبان پکې لاندې رالل چې بیا هغې د راوچتولو طاقت نه لره چې دا جالونه خو م راغونډ کړل کبان خو پکې رالل خو دا به د دریاب نه راوباسو څنګه عیسی علیه السلام به رب العالمین ښکاره معجزې ورکړې وې نو دې حواریینو د حضرت عیسی علیه السلام دا معجزې لیدې وې هغې ته پته وه چې دا د الله رښتونی پیغمبر دی ایمان یې پرې راوړی او کوم ځای ته چې به عیسی علیه السلام ګرځېده دوی به ورسره د عیسی علیه السلام پیغمبري داسې وه چې ځای په ځای به علاقه په علاقه ګرځېده یو ځای کې خاص اقامت نو یو کلي کې دعوت هغې نه بل کلي ته ځه هغې نه بل کلي ته ځه ځای په ځای د هر چا کور لا د هر چا بیټک لا او د هر چا حجرې لا چې کوم ځای به غونډه وه دی به ورته او دعوت د دین د الله به ورکو وی چې ځان سره به یو کنډول ګرځو یو جام یو کونټه او یو ګومنز دا درې څیزونه حضرت عیسی علیه السلام سره به د جامو نه علاوه نور ځان سره اسم نه ګرځو هر څیز د ځان ساته وی په دنیا کې د مسافر دغه خپل ژوند دی او نبی علیه السلام هم فرمایي چې د دنیا مثال د یو انسان داسې دی لکه مسافر بلکې مسافر هم نه د لارې تېرېدونکي مسافر خو بیا هم یو ځای کې دمه کوي ځان سره یو جوړه جامې ګرځوي نه په لاره چې یو سړی تېرېږي هېڅ ټکانې نه معلومه نو حضرت عیسی علیه السلام هم داسې و مسیح ورته وایي عیسی علیه السلام ته په لاره سفر کوونکی ګرځېدونکي نو یو جام د اوبو دپاره او یو ګومن یو سړی یې ولید چې هغه د لښتي نه په لپ اوبه راغېښتې او څکلې اوهو ما خو جام ځان سره ګرځو چې دی پکې اوبه څکم د جام نه بغیر خوب اوبه څکلې کېږي هغې وغورځو او ګومنز دې لپاره چې دا خپل ویښته پې ګومنز کې وی په لاره تېرېدي یو بل کس و هغه په مخ لپه واچوله مخ سره یې ووینځل نو بیا په دې ګوتو باندې دا خپله ږیره واروله ګوته کې دا ګوتې دې ږیره کې ورکولې او هغې وارول وی ما خو ویږه بغیر د ګومن نه ویښته نه وارېږي دا خو د ګومن نه بغیر هم د سر او د ویښتو وارېدل کېږي ګومن یې ورپسې وغورځوله دغه
امسا او ضروري جامع به سره وي او کوسه په کوسه او ځای په ځای به ګرځېده او خلکو ته به دعوت ورکو حواریین یې ملګري خلکو کې ډېر زیات مشهور شوی انتهایی زیات ځکه چې یو انسان د الله په حکم مړی جم دی کوي برګ مرض والا او لوند انسان دا د الله په حکم جم دی کوي دومره شهرت یې مونته او نوجوان 40 کالو ته عمر لا نه دی رسېدلی الکانه ولا رب العالمین پیغمبري ورکړې وه ډېر لوی شهرت یې مونته نو هر چا به د معجزو مطالبه کوله نو یو ځل د حواریینو د خپلو ملګرو ته یو ځای کې مطالبه وکړه ای عیسی اذ قال الحواریون یا عیسی ابن مریم هل یستطیع ربک ان ينزل علينا مائدة من السماء وی الله تعالی داسې به وکړي ای عیسی الله به داسې وکړي چې د اسمان نه تیار خوراک مونږ له را نازل کړي لګیا یو که نه تا سره خدمت کوو خلکو له دعوت ورکوو الله ته خلک بلو چې د دې پخلي نه او د دې ګټې وټې نه او د دې دوبیتوب نه او د نورو قصو پیسو نه خلاص شو تیار خوراک راځي عیسی علیه السلام خو پوه شو کم قوم چې معجزه غوښتې ده او بیا پې ایمان نه دی راوړی هغه قوم الله تباه کړی دی هسې که معجزه راغلې ده د پیغمبر او چا منلې نه ده نو الله نه دی تباه کړی خو چې غوښتې ده او د هغې د پاسه یې مو نه منې نو بیا هغه قوم الله تباه کوي نو عیسی علیه السلام خو پوه شو چې دا معجزه خو دوی وغوښته او دا خو الله کولی شي وبې کړي خو که بیا هم پې څوک ایمان راونړي یا څوک انکار وکړي تباه به شي وی اتقوا الله ان کنتم مؤمنین که مسلمانان یې د دې خبرو نه پرهېز وکړي مه کوئ بس الله ته توبه وباسئ پام کوئ دا څه کوئ لږې معجزې مو لیدلې دوی ورته څه وایي دوی ورته وایي چې نه مونږ یو مقصد دی په دې کې زمونږ پکې دا مقصد دی چې دا به تیار خوراک راځي یو درستخان یو خوانچه به راشي او زمونږ دپاره به هم خوشحالي وي او د رب العالمین دپاره به هم یو نښه به یا الله یا قدرت یو نښه به او دا خلک هم غواړي د دې یو ارمان به هم پوره شي نو ممکن ده چې ډېر خلک نور مسلمانان شي دا معجزه وویني ډېر خلک به مسلمانان شي حضرت عیسی علیه السلام یې مجبوره کړه رب العالمین ته رجوع یې وکړه وی بار صحرا ته ووت میدان ته 2 رکعاته نفل یې وکړل او زړې جامې یې واغوستې لکه د عاجزۍ الله چې سوال هم قبلوي په عاجزۍ کې یې قبلوي شکل یې د عاجزۍ جوړ کړه جامې یې د عاجزۍ جوړې کړه رب العالمین ته یې لاس ونیوه اللهم ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك یا الله تعالی سوال کوم اللهم ربنا ګوره خلک وایي عیسایان وایي دی خدای دی څوک وایي د الله زوی دی دروغ ټول دروغ وایي سبحانك هذا بهتان عظیم هغه الله ته سوال کوي اللهم یا الله ربنا اے زمونږ پروردګاره الله ته سوال وکړه حواریین ته شاته ودرېږې زما په دعا امین ووایه انزل علینا مائدة من السما د اسمان نه یو خوانچه راته رانازله کړي د اسمان نه ځکه چې د ځمکې دا رزق چې مونږ خورو دا هم د الله دی که نه چې دا ته په کومه خوانچه فرلت راته وکړې ورته کښېنې نو دا خو که الله پیدا نه کړي نو مونږ یې پیدا کولی شو په خپله غنم یا جوار خو الله له دې ځمکې نه رایستی دی دا خو د الله قدرت او طاقت دی ته به محنت کې راوباسي الله وی نه دا خو هم ستا ده خو الله د اسمان نه غواړو مائدة من السما چې اسمان نه را روانې او په سترګو یې وینو تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا والله زمونږ د خلکو دپاره هم د خوشحالۍ ذریعه او د رستنو خلکو دپاره هم د خوشحالۍ ذریعه وآیة منک والله ستا یو قدرت یو معجزه شي خلک یې وویني او خلک پې ایمان راوړي معجزه شي دی الله ته یو سوال وکړه چې سوال یې وکړه عیسی علیه السلام د خپل قوم ته ویلي وي ګورې یو خبره کوم معجزه به راځي خو که د دې معجزې سره هم د الله د قدرت نه انکار وکړو الله ذوالجلال په خپله فرمایلي قرآن حکیم کې الله فرمایلي وی چې دا به نازلوم خو که د دې سره هم دوی انکار وکړو لأعذبنهم عذابا لا أعذبه احدا من العالمین داسې سزا به ورکړم چې مخلوق د خدای له به مې په ځمکه داسې سزا چېرته نه وي ورکړې ګورې پوه یې که په مخلوق د الله له به مې داسې د عبرت سزا چاله هم نه وي ورکړې لکه دې چې بیا ورکړم پوه یې که بس وی نه بس ایمان به خامخا به دا معجزه زمونږ الله ته سوال وکړه ښکاره شي دا یې وکړل چې رب العالمین په حضور کې دعا وکړله
وایي چې یو سپینه وریځ راله هغه سپینه وریځ ورو راښکته کېدل او دا ټول حواریین او د عیسی علیه السلام ملګري او چې څومره مسلمانان وي داسې تماشګیر راغلل ټول ورته اوس ولاړ دي په تماشا دکه سپینه مزېداره خشته وریځ راله یو غونډه وغه راکوزېږي راښکته کېږي راښکته کېږي راښکته کېږي ځمکې ته راورسېده یو کلاو میدان کې وریځ راله خلک خو صرف سپینه وریځې دي بل شی نه دي هغه وریځ کې دننه الله یو درستخان راکوز چې ځمکې ته هغه وریځ راله وریځ ختمه شوه نو درستخان راښکاره شو لوی درستخان او په هغې درستخان د پاسه خوراکونه پراته دي او بیا پې د پاسه یو بل درستخان پروت دی لکه څوک میلمه له په خوانچه کې څه شی راوړي د پاسه پې یو بل درستخان پروت دی چې خوراک پې پټ حضرت عیسی علیه السلام فورا الله ته په سجده پرېوت د رب العالمین شکریه ادا او ویم ژړل چې الله زه ستا شکر ادا کوم زما سوال دې قبول کړه یو لویه معجزه دې راښکاره کړه الله دا معجزه زما د قوم او د خلکو د بربادۍ او د هلاکت ذریعه مه ګرځه ویې ژړل اعلان یې وکړ وی ستاسو سوال قبول شو الله د اسمان نه درته خوانچه راکوزه کړه خو ګورې شرط پکې دی چې مالدار به دا نه خوري غریبانان به یې خوري او خصوصا هغه خلک چې هغه بیمارانی رنځورانی هغه خلک به مخکې کوي ړومبې به یې هغوی خوري دا روغ به یې وروسته خوري خو مالدار به یې نه خوري صرف غریب به یې خوري دې شرط مخکې د مالدارو سره یې مالدارو ورته ویلي چې نه زمونږ خو هر څه پوره دي دا معجزه راښکاره کړه چې دا غریبانان یې وخوري زمونږ دا نوکران او دا چاکران یې وخوري دا ډېره لویه خبره دا شرط یې ورسره مخکې تړلی وی راځئ دا ټول غریب یې ورته را یو ځای کړل چې څومره بیماران و دی ورته را یو ځای کړل دوی خو خلک خوشحاله و وی خورئ وی نه د الله رسوله ړومبې به پې شورو ته کې وی په مې مه خورئ وی نه ړومبې شورو به پې ته کې درستخان نه هغه سر لرې که هغه کپړه او داسې خوشبویي تلا داسې خوشبویي چې په مخ د ځمکه داسې خوشبویي چېرته هم چا نه وه محسوس کړې اعلی ښکلې بړاسو خوشبویي او بیا چې وکتل څو پکې یو کب و پکې یو مایې ټول درستخان د سر نه تر ویښه پورې یو ورویت شوی کب دا میانس کې پروت دی او ګیر چاپېره چې په دغه علاقه کې کم قسم ترکارۍ او خوراکونو د هغې ډونګې یعنې د هغې لوښي د هغې کټوۍ پرتې وي قسم هغه زمانه کې چې کم قسم ترکاري وه هغه ترکاري د هغې ځای په ځای کټوۍ لګېدلې دي د هغې ډونګې د هغې لوښي پراته دي او ورسره میوې هغه زمانه کې بې موسمه میوې چې څومره وې هغه میوې ته ګیر چاپېره پرتې دي تر دې حده پورې زمونږ کتابونه لیکي چې سرکه اچارونه خواږه یعنې کوم نعمت چې د رب العالمین و د هغه ټولو نعمتونو نه درستخان ډک دی او میانس کې رویت شوی مزېدار اعلی کب پروت دی لګیا دي خوراک شروع شو خلکو ته خوراک وکړو د الله درستخان الله اکبر زمونږ د انسان درستخان او بیا د رب العالمین د سخي ذات درستخان او چې د پیغمبر معجزه یو د پیغمبر په دعا راغلي نو دې کې که زه ډېر هم تقریر وکړم چې دا شی وپکې دا شی وپکې دا نو دا زه نشم پوره کولی فایده او برکت پکې څو داسې ډوډۍ چې چا څومره به خوړه شربتونه ورسره اعلی قسم زنجبیل د جنت شربتونه ورسره هغه ورسره څکه نه خو په دې ډوډۍ کې دا شته چې د چا به خېټه خرابه وي نه پکې دا شته چې په چا به دل راولي ولې د الله مېلمستیا ده نه په دې خوراک کې دا شته چې چاله به تکلیف ورکړي بلکې کم بیمار چې وړی خوري جوړېږي دا پکې بیل برکت دی څومره مریضان چې راځي او خوراک ترې خوري جوړېږي د ډاکټر او د طبیبانو نه خلک خلاص شو بعضې علما وي روزانه به دا خوانچه راتله او بعضې علما وي نه یو د اتوار په ورځ به راتله خلک به ورته ناست وو خو دا بعضې علما چې څوک وي د اتوار په ورځ به راتله چې دغې خلکو به دغه اتوار د دې نه ډوډۍ وخوړه تر بل اتوار پورې به مالو ډوډۍ ته به ضرورت نه محسوسوم او څوک وي نه چې روزانه به راتله دوی به ورته ناست وو دقه سپینه وریځ به راله او د هغې په منځ کې به خوانچه راښکاره شوه او حضرت عیسی علیه السلام به ته هغه د پاسه کپړه لرې کړه او لاندې به پکې هغه روت شوي کب او ګیر چاپېره قسم قسم میوې به وي او د دنیا بیماران او مریضان به راتلل خوراک به یې کو جوړېدل به 40 دن 40 ورځې پرله پسې دا خوراک راغی 40 ورځې متواتر سازش شروع شو صاحب سازشونه خو شته که نه ړومبې هغې مالدارو سازش شروع کو هو ولې هغوی ته تکلیف و
هغې خو دا وي چې زمونږ نه نوکران او چاکران دي دا کار به مونږ له کوي او ډوډۍ به د عیسی علیه السلام خوري ډوډۍ به د خدای د عیسی علیه السلام به وخوري او کار به مونږ له کوي هغې چې تیار او مونږ هغوی د خانانو کار کوو لیونیانو چې بیا کارونه کوو لاړل کورونو کې ډډې ووایل یې لکه زمونږ کار خپل کار کوو ډوډۍ له خلک کارونه کوي ډوډۍ مونږ ته د جنت ښه تیاره میلاوېږي په تاسو څه کوي چې د څښا ټوکړه موکړه به ته راکې تیارې میوې او صاحب د خان نه د هغوی خوراک مزېدار شو ولې د جنت خوراک دی او قسم قسم میوې دي او چې دا میوې دي ورته کېښودې او د جنت خوراک دی او پکې بیمارتیا هم نشته او روغ صحت پکې شته دی چا کار سوي چې پردي خدمتونه ډوډۍ دپاره کوي هغې وایي دا څه په مصیبت اورېدو دا زمونږ چې کوم نوکران وو کوم زمیندار وو چې کوم کار به یې راله کوو دا کارونه به راله څوک کوي ها اخو حکیمانو ډاکټرانو غوبل جوړ کړه هغوی بوک هړتال شروع چې زمونږ قصه ختمه شو خرابه شو ولې د دوی ګټه خو په دې کې چې څومره خلک نه جوړه نو دوکان روان اوس خلک جوړ شو او زمانه د چا وه زمانه د حکمت او د طب د هغه لویو لویو بلاګانو چې هغه د زمانې لوی لوی فیثاغورس او دغه خلک چې د طب لوی لوی کتابونه یې لیکلي او د دنیا خلک به هغوی له راتلل د دغې خلکو دور او زمانه ده ارسطو ارسطاطالیس تاسو ارسطو نوم به اورېدلي په طب کې دغه زمانه او دغه دور دی هغې وی اوهو دا عیسی علیه السلام زمونږ رزق کې دې ګوتې ووهلې دا دې څوک کړل مونږ له اوس څوک راځي نه ټول خلک ستا په ډوډۍ جوړېږي نو مونږ خو دوکانونه دغه تش په کورسو ناست یو مونږ له څوک چېرته راځي هغې ځان نه غم جوړ کړ او لوی پراپېګنډه جوړه کړه هذا سحر مبین دا خو جادو دی دوکه ده سحر دی دا څه کوې د تیارې به بلد شي سبا به دا رزق نی بیا به هم کار ته ډډې نه لګي څه کوې خلک یې راوچت کړل صاحب لوی هنګامه جوړه شوه عیسی علیه السلام پس لوی نفرت بادشاه هم راوچت شو د بادشاه وزیران او دا خلک لوی غوبل یې جوړ کړه یاره دا هلک خو مصیبت یې مونږ ته جوړ کړی دی کله ماشومانو ته وایي کور کې هغه ګوټ کې خوراک پروت دی ورشه راواخله ټول ماشومان راته په دې لمسئ کله دا شی کوي کله هغه شی کوي دا څنګه مسله جوړه شوله بس عیسی علیه السلام خو پوه شو بیا دومره ظالمان دا د یهودو ګورې ښه دا ټوله خبره مې همدې دپاره شروع کړې ده درته دا سازشیان ټول یهودیانو یهود د زمانې دا دغه وخت کې بل مذهب نو یهودیانو او عیسی علیه السلام پکې راغې دغه حواریین د عیسی علیه السلام ملګري د عیسایان باقي چې څومره ټول یهودیان دوی پراپېګنډه جوړه کړه بادشاه ته وي دا عیسی علیه السلام وجل پکار دنه دا وطن خلاصول پکار دا خو به سبا بادشاه سلامت ستا فوج کې هم څوک نوکري نه کوي ستا پولیس کې به هم څوک نوکري نه کوي ستا خدمت به هم څوک نه کوي ځکه تیاره ډوډۍ ورته میلاوېږي سبا به له دا پیغمبر دې د جامې بندوبست هم وکړي دا هر څه به راته نظام ټول مفلوج شي دا به څه کوو چې کومو خلکو په هغه ځای د عیسی علیه السلام مقابله شروع کړه الله ویلي که لاعذبهم عذابا لا اعذبه څنګه دی احدا من العالمین داسې سزا به ورکم چې په مخ د ځمکه به مې ګورې بیا چاله نه ورکړې هغه سزا څه وه د عبرت سزا هغه دا وه چې الله ټول خنزیران کړل سوران او خنزیران ته جوړ شو شکلونه یې بدل شو او تاریخ لیکي سترګو نه به یې اوښکې به یې دی اواز به چا ورکړه فلانکې د فلانکې زوی نو سر به یې وړقه یو سور به پکې سر وړقه چې زه بل به یې اواز ورکړه روړ به وله راغې فلانکې د فلانکې زوی بل سور به سر وړقه چې دا خو زه خبرې نه شوې کولی شکل د سور ګرځېدل د سور سرمن د سور د خنزیر ګوره خنزیر په دې ټولو حیواناتو کې ډېر ګنده او پلیت حیوان دی ځکه خو الله حرام کړی دی د خنزیر خوراک سره ګندګي انسان چې اودس مات کي او انسان ته پاسي خنزیر راشي مکه ګندګي وکړي خوراک یې ګندګي ده ټوله ځکه خو الله نجس حرام دی خنزیر ټول خنزیران شو اور ولې په ټول مردار شو کم قوم چې مسخ شوی دی او شکل یې بدل شوی دی اوو ورځو کې درد له درد نه هغه مردار شوي بعضې خلک وایي دا بیزوګان او دا وي هغه قوم دی چې هغه مخکې الله شکلونه بدل هغې اولاد دی چې الله چاله شکلونه بدل کړي نه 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 کوم قوم چې مسخ شي د هغوی اوو ورځو نه زیات ژوند نه اوو ورځو کې دننه دننه مړه شي د دې بیزوګانو په شکل بعضې قومونه مسخ شوي چې هغه سوران او خنزیران شو بس علاقه کې نور هم غوبل جوړ شو او د چا به پلار و د چا به رور و د چا به زوی پکې بس لوی پراپېګنډه جوړه شو چې یاره بس دا عیسی علیه السلام بادشاه ته خلکو رجوع کړه چې دنه مونږ خلاص کړه دې ووجه مړې کړه دې نه مخکې حضرت زکریا علیه السلام غریب په ونه کې را کړی دی حضرت یحیی علیه السلام یې په چاړه لال کړی دی په سونو پیغمبران یې شهیدان کړي دي د یهودیانو بس بادشاه اعلان وکړ کوم ځای کې چې حضرت عیسی علیه السلام وي راونیسئ بس د دې علاج دا چې دی به وجنو پرېږدو یې نه
او دله موږ سزا ورکو. عیسی علیه السلام سره د خپلو حواریینو ملګرو کله یو ځای ته کله بل ځای ته هغه ته خو پته وه چې دا خو د پیغمبرانو د وجلو بلد خلک دي. دې خو په شواروز کې دننه په سوونو پیغمبران وجلي دي. دا یهودیان دا ډېر انتهایي سازشیان دي. دې په زړه کې چې کوم سازش پروت دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم خلاف خو ته پته وه چې دا د الله پیغمبر دی. فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به. الله قرآن کې فرمایي وی چې هغه پیغمبر ولا راغی چې دی او پیژل چې دا الله رښتونی پیغمبر دی بیا پې د پاسه کفر وکړو. نبی علیه السلام مې پیژنده ورته پته وه د هغې په کتابونو کې باقاعده د نبی علیه السلام اوصاف موجود پراته وو چې د آخر زمانې پیغمبر به داسې خلکو ته به یې وی ګوره د آخر زمانې پیغمبر به یو دا به شکل یو داسې کار به کوي او داسې اوصاف به وي او موږ به د هغه مرسته کوو لکه اوس چې موږ د مهدي او یا د عیسی علیه السلام خبرې کوو داسې به د یهودو د نبي علیه السلام صفتونه کول. خو چې پیغمبر علیه السلام څنګه مدینې منورې ته راغی او دوی ته پته ولګېدله اوهو دا خو به زموږ مشري ختمېږي که په دې ایمان راوړو نو کفر یې خو د مدینې خلک ولې مسلمانان شو ځکه دوی ورته د پیغمبر علیه السلام هغه اوصاف بیان کړي چې نبي علیه السلام راغی هغوی وپېژنه چې دا خو واقعي رښتونی پیغمبر دا خو هماغه دی چې یهودو موږ ته د هغه صفتونه بیانول دی خو هماغه کار کوي چې موږ ته به یهودو څه نو د مدینې خلکو چې د یهودو نه کوم صفت اورېدلی و د هغه صفت په بنیاد هغوی به پیغمبر علیه السلام ایمان راوړو او یهود پې کافر پاتې شي. عبدالله ابن سلام لوی یهودي غټ د یهودیانو مشر راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته مخامخ ورته ودرېده یو څو تپوسونه یې ترې وکړل چې تپوسونه یې ترې وکړل لاس یې ورکړي د الله پیغمبر الله صادق وکړه اسلام یې راوړه مسلمانان په هغه ټک خدای پاک مسلمان کړ وی ان وجهک لیس بوجه کذاب ای پیغمبر ستا مخ د دروغجن سړي مخ نه دی ګورې تو مغه پیغمبر چې زموږ په کتابونو کې د آخر زمانې د پیغمبر کوم صفت ذکر او مغه خو د الله رسوله داسې کار وکړه چې یهودو له لړ شه زه به ځان پټ کړم غږ به نه کوې چې عبدالله ابن سلام مسلمان شوی دی ولې که پته خلکو ته پته ولګېده نو بیا به قصه بدله غږ مه کوه زه به هغې کې کښېنم دې لا ټول یهودي راغونډ کړل تاسو راځئ د آخر زمانې د دعوه کوي د پیغمبرۍ څو خبرې ورسره وکړو نبي علیه السلام ورغی تپوس ته کوي مخکې خو هغه ایمان راوړی ځان یې پټ کړ وی عبدالله ابن سلام تاسو کې څوک شته وی یاودي وی څنګه سړی دی وی خیرونه مونږ ټولو کې غوره سړی دی بهترین وی نسب یې څنګه دی ابنو خیرنا زمونږ په بهترین نسب والا سړی بهترین پلار نیکه په نسب ډېر اعلی او ډېر بهترین او ډېر ښه سړی دی وی که دا عبدالله ابن سلام مسلمان شي تاسو به ایمان راوړه وی خدای هغه د ایمان نه وساتي هغه خدای د ایمان نه وساتي ستا د ایمان نه هغه اسلام نه راوړي وی کم یو دی ورېږه اپاسې ده وی اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسول ځکه نبي علیه السلام خو مخکې دعوت ورکړی هغې سوالونو جوابونه هم ورکړي وی تاسو چې څه وایي ما وپېژنده او ته رښتونی پیغمبر او د ما در باندې ایمان دی اوس وی څه وایې وی شرنا وابن شدنه وی ګنده سړی بل نشته او نسبي وی دا خراب سړی دی وی نبي علیه السلام ته عبدالله ابن سلام وی صاحب دغه نه یارېدم وی دا بهتان والا قوم پخپله وی ان اليهود قوم بهتون عبدالله ابن سلام وی زما دا قوم یهود داسې قوم دی چې بهتانونه تړي یو دلته چا تپوس وکړي قرآن حکیم کې الله فرمایي یعرفونه کما یعرفون ابناءهم یهودیان دا نبي علیه السلام داسې پیژني چې دی رښتونی پیغمبر دی لکه خپل بچی چې سړی څنګه پیژني چې دا زما زوی دی وی دا رښتیا دي عبدالله ابن سلام ورته څه وایي وی بلکل وی په خپلو بچو کې م شک شته او په ده کې م شک نشته د خپلو بچو نه یې ښه پېژنو چې دا د الله رښتونی پیغمبر دی وی ځکه بچو کې م شک ځکه دی چې پته نه لګي چې ته ښځې م غلطي نه کړې مونږ ته پته نه لګي چې ته او ده کې م دا شک نشته دا راته پوره سوچه دی ټول قوم ته مې پته ده چې دا د الله رښتونی پیغمبر ظالمان دي نو یهود د هغې د پاسه پېژند ایمان یې پرې راونړه خیبر کې زهر ورته واچول په چیلی کې میچنې پرې بلې اوچت کړو نبي علیه السلام دی دعوت ورکړه پرې راغورځول الله ته بچ دا دومره خطرناک قوم دی یهودیان نن څومره خلاف سازشونه چې د مسلمان جوړی د عیسایان قمقل دي دا تاریخ هم لیکي تاسو وګورئ که نه تجزیه وګورئ د اخباري رسایلو دې به راته د تجزیو کې هم لیکي عیسایان قمقل د یهودو خیال دی دوکه کوي خطا کوي مو عیسی علیه السلام څومره احترام کوي وایه که نه پیغمبر دی د الله مقرب بنده دی پیغمبر دی مونږ وایو اسمان کې جمدې ناستې مونږ یې دونه احترام کوو او د یهودو اوس هم دا عقیده ده چې دی مونږ وجلی دی او بیا راجمدې شوی دی هغې خو یې مونږ وجلی دی عیسایان وی بیا راجمدې شوی دی
او صاحب هغه دوستان دي سره یو بل سره نه د مسلمان خلاف په سازشونو کې بهر کیف بادشاه هیرودیس بادشاه دغه وخت هغه اعلان وکړ راویني دې مونږ پانسی کوو نو د هغې خلکو پانسی به دا وه چې یو لرګی به یې بره وتړو لوی لرګی وګد او د هغې د پاسه به په دې مینځ کې داسې یو بل لرګی په پلنو باندې ټک کو نو سړی به یې ورته اوچت کړه بیا یې پرې خور کړ دا لاسونه به یې وله په هغه لرګي خواره کړل نو په دې لاسونه به یې وله میخونه ووهل په دې لاسونه په دې سینه به یې وله میخونه ووهل غټ غټ میخونه به دا خپې به یې وله دواړه یو ځای کړې په هغې به وله د پاسه میخ وو دې به اویزاندو په دا سولی کې دې ته به یې سولی وې صلیب په هغې کې به اویزاندو مارغان به راتلل او غوښې به یې ترې خوړلې او په هغې کې به دې څه صلیب یې جوړ کړه وې دا پریدونه دې وجلو ګرد یې ورپسې را پیدا کړي حضرت عیسی علیه السلام یو ځای کې ناست و خپلو ملګرو سره او دوی راله هغه علاقې محاصره کړه د بادشاه د سپایان چې محاصره یې کړه معلومات یې وکړل وی دې کوټه کې ناست یو مخبر ورغی وی زه ورځم دی ګورم رب العالمین عیسی علیه السلام اسمان ته اوچت چت سوری شو قرآن حکیم کې الله او هغه الله پاک اسمان ته پورته کړ بالکل جم دی وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم فذلك الله فرمای بل رفعه الله الیه وما قتلوه یقینا الله وی بالیقین درته چې دوی نه دی وجلې ما دا انت اسمان ته پورته کړی هغه اسمان ته پورته کو چې هغه کم سیړي کوټې ته ور ننوت دی ورته هغه سیړي ورته ویلي چې د په کومه کوټه ور ننوت ما پسې راځي دې کوټه کې دی چې ور ننوت د هغه شکل الله د عیسی علیه السلام مړی نه پورته شکل لاندې نه مړی نه پورته شکل د هغه د عیسی علیه السلام چې دی ولدل په کلکې هغه راونیو هغه وایي زه نه یم څه کوې دی نه مخکې شه مخکې کېږي که نه مخکې کېږي بویه ته د چغې والي ما بوځې زه ستاسو هغه ملګري نه یم چا به مخکې شه زه زموږ ملګري د کوم ځای نه شکل یې د عیسی علیه السلام بویه ته سولی ته یې ور وخېجم چې ور ویې مغه چل یې ورسره وکړم مړی یې کړم جامې ته یې خواشه ګوري لکه دا خو زموږ دغه مخ خو یې ټیک د عیسی علیه السلام په شانتې دی خو لاندې لاسونه او خپې خو یې زموږ د هغه ملګري دي نور ویې لکه هغه عیسی علیه السلام که دی وي زموږ ملګري څه شو او که دا زموږ هغه ملګري عیسی علیه السلام څه شو قرآن کې الله وایي ولکن شبه لهم په لوی شک کې پرېوتل لوی مصیبت کې پرېوتل بل رفعه الله الیه الله وایي ما ځان ته پورته دی خو یې موږ مړ الله وایي ما قتلوه نه وجلې دی او ما صلبوه نه په سولی کړی دا الله قرآن اوس دا عیسایانو څه عقیده ده د عیسایانو اوسنۍ عقیده دا ده چې مور ورپسې ژړل نو بیا الله دې را جمع دی او مور له راغی خو په یو غار ته ننوت او دا عیسی علیه السلام د الله زوی دی العیاذ بالله او ځان سره اوس الله بوتلی دی او خپل بچی ورسره د عرش خوا کې ناست عیاذا بالله او انی عبد الله ورسوله عیسی علیه السلام وایي زه د الله رسول او د الله بنده یم او دا زموږ عقیده ده الله له نه زوی شته او نه وله لور شته د الله زوی ته حاجت دی په زوی څوک څه کوي زوی خو خلک دی له کوي چې زه بوډا شم چې د ما خدمت وکړي نو په الله بوډاوالی نه راځي زوی خلک دی له نیسي چې د ما د مرګ نه پس به د ما وارث نو په الله مرګ نه راځي دوی په لوی شک او په شبهه کې پرېوتل نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د قیامت نه مخکې به بیا عیسی علیه السلام راکوزېږي وعدې نه دی کړی د 33 کالو په عمر کې بر اسمان ته ختلی 33 کاله عمر چې اسمان ته لاړ بیا به کله راکوزېږي هغه وخت به راکوز شي چې په دې علاقه کې فتنه راشي او داسې فتنې راشي لکه اوس چې کومې فتنې روانې دي په ټوله دنیا باندې د عیسایانو حکومت تر دې حده پورې چې د مکې مکرمې او د مدینې منورې ګاونډ ته به هم د عیسایانو حکومت ورسي الله دا د ورغه اوس نه راولي یعنې چې مونږ اندازې ته ګورو ځای په ځای اوس د دې دا خپې خښۍ یو ځای کې خپې جمعوئ خو انشاءالله چې د هغه زمانه نه د دې نه مخکې هم دوی عیسایانو په دې دنیا باندې یو وخت قبضه کړې وه جنګ ازادي و هغه 1857 هغه قصې پسې تاسو اورېدلې لیکن الله بیا خپې وویستې خو دا دوی کوشش دی یو وخت دي په دنیا هغه هټلر او هغه دور او د انګریزانو پر عیسایانو په ټولو دنیا باندې د قبضې کوشش کړی پروردګار هغه خپې وویستلې لاړل بیا په برطانیه او په امریکې پورې محدود شو اوس بیا لګیا دي کوشش کوي انشاءالله بیا به الله خپې وباسي ټینګېږي به نه که خیر خو خیر د دوی کوشش دی دوی به راشي په دې ټوله دنیا به قبضه ونیسي چې په دې دنیا باندې دوی قبضه وکړي عیسایان دغه وخت کې به رب العالمین بیا
حضرت مهدی را پیدا کی. مهدی به پیغمبر نی، یو نیک انسان دی. ډیر خلک به دغه وخت کې د مهدی توب دعوه کوي، ځکه مسلمان به ډیر کمی. مسلمانان به ځای په ځای په علاقو کې خو پټ به لږ لږ به، شام کې به لږ به، مکه مکرمه کې به، مدینه منوره کې به یو جاړي به الله ته فریادونه به کوي. بیت المقدس به د هغې په قبضې لتلي، ګیر چاپېر علاقې چې څومره دي به ټول د کافرو قبضې لتلي. وی مهدي به په مدینه شریفه کې را پیدا شي او د خلکو نه به دې راتښتي نو مکې مکرمې ته به راشي او په مکه مکرمه کې به خلک د سره بیا د خلافت بیعت وکړي. دی به د خلکو مشر شي، لاس به راونیسي او نښه به یې سي، نوم به یې د پیغمبر علیه السلام فرمایي زما د نوم په شانتي محمد به نوم، د پلار نوم به یې زما د پلار د نوم په شانتي عبدالله، د مور نوم به یې زما د مور د نوم په شانتي آمنه، او ظاهري شکل او خوی به یې زما په شانتي، او دوه به یې غټې نښې وي. دوه یو نښه به یې دی چې په دغه روژه کې چې خلک د سره د بیت الله په خوا کې بیعت کوي، د شپې به سپومۍ تندر نیسي، ټوله دنیا به ورته وګوري چې سپومۍ تندر ونیوی، او په 15مه روژه باندې به نورم تندر ونیسي، هم په د روژې په میاشت کې به سپومۍ هم تندر نیسي، او د هغې روژې په 15مه روژه باندې به نورم تندر نیسي، او دی به د مقام ابراهیم سره خوا کې وي چې خلک به یې د لاس نه رونیسي او بیعت به ورسره وکړي، او غټه نښه به یې بله دی چې د اسمان نه به یو غیبي اواز وشي، هذا خلیفة الله، دا د الله خلیفه دی مهدي، اطیعوا له واسمعوا له، د اطاعت تابعداري وکړئ او خبره یې واورئ، دا یو غیبي اواز به وشي، دا به یې غټه نښه، بس خلک به یې رونیسي او بیعت به ورسره وکړي، خلیفه به یې کړي خلک، او د دغه عیسایانو خلاف به دې جهاد شروع نو دې به ځان سره د مکې مکرمې او د مدینې منورې لښکر راوالي او دمشق شام ته به راشي. عیسایانو سره جهادونه به شروع شي، کله یو طرف ته جهاد، کله بل طرف ته جهاد، عیسایان به پکې مري او مسلمانان به هم شهیدان کېږي. او دې به بیا راشي بیت المقدس ته چې دا کوم موجوده شام دی دا علاقې ته به راشي، دا به بله فتنه به راوځي، دغه مخکې د عیسایانو فتنه وه، بله غټه فتنه به راوځي چې هغې ته به د دجال فتنه وایي، دجال به راوځي، دا یو لوی خبیث په زنځیرونو په جزیره کې تړلی، دی به راخلاص شي او دی به ګرځي په دې خلک به په ایمان راوړي، دعوه به کوي چې انا ربکم، ستاسو رب یم، انا الهکم، ستاسو لوی خدایم، تمه ایمان راوړئ. خلک به لګي دړادړ به ایمان به پې خلک راوړي. ولې؟ ځکه چې هغه سره به ډوډۍ به نن سبا خلک ډوډۍ لپاره هر څه پرېږدي، هغه سره به مالي دولت به د ځمکې دا خزانې چې په لاره ځي، الله به داسې قدرت او طاقت ورکړي چې په دې غرونو کې یو ځای په ځای څومره سره زر او سپین زر پراته دي، هلته به ورته پته یې راوبغورو ځمکې ته یې راوباسه، دا سپین زر سره زر دی، او سره زر به میدان ته راوباسي. نو چې خلکو له وروره څوک سره او سپین ورکوي، په ایمان څوک څه کوي؟ د پیسې دپاره قسم دی چې خلک ایمانونه نه چې هر څه پرېږدي. ولې نه پرېږدي؟ دا چې څومره د امریکې او د یهودو ایجنټان دي، دا څوک دي؟ دا مسلمانان نه دي. د پیسې دپاره د یهودو ایجنټي کوه، د پیسې دپاره د عیسایانو ایجنټي کوه، د پیسې دپاره د مسلمانانو خلاف سازشونه کوه، د پیسې دپاره دي. نو خلکو له پیسه به ورکوي، دولت به ورکوي، مال ډوډۍ هر څه به ورکوي، او ګرځي به په دې ټوله دنیا باندې چکر به لګوي، او چې څوک یې خلاف کوي ورسره به اور رواني، اور هغه اور کې به یې غورځوي، او چې څوک په ایمان راوړي خوشحالۍ به وله ورکوي. نبي علیه السلام فرمایي چې ګوره د هغه اور جنت دی، او هغه سره چې کم مال او دولت او باغونه دي دغه جهنم دی. څه مطلب؟ که اور ته وغورځولې یارېږه مه، نیغ به جنت ته ځي، او که خوشحالۍ یې درکړې نو ظاهر کې خو جنت دی، خوشحالي د باغونه مال دولت دی، خو دا د جهنم ذریعه د مدینې منورې خواله به ورسي. کوی دجال به په ټوله دنیا ګرځي، صرف مکې مکرمې او مدینې منورې ته به نشي داخلی دی. د دې دواړو ښارونو په لارو، په کوڅو، په درو باندې الله به فرشتې ودرولي، دې به نږدې کېدی هم ورته نشي. مدینې منورې د خواله به ورسېږي، نو وی زلزلې به په دې دواړو ښارونو راشي، نو چې کم په دې دواړو ښارونو کې خراب خلک وي، هغې به ترې راوځي د مکې مدینې نه، د ده ملګري به شي، نیکان به پکې پاتې شي. یو کس به راشي، د دې دجال چې کوم څوکیداران دي هغې ته وایي څه شو هغه دجال؟ هغې به وایي ښه ده موږ د خدای ګستاخي کې، هغه د مونږ خدای دی مړی کې. نور به ورته وایي نه، تاسو خپل خدای په دې تاسو ته یې نه دي وي چې زما متعلق څوک هر څه وي وجنې به یې نه ماله به یې راولئ، دی چې خپل خدای له یې بولي. دا سړی به ونیسي دجال ته به یې ور مخامخ، چې ور مخامخ یې کړي ورته،
چې ورته وګوري او ما خو پوره یقین راغی چې تو مغه دجال چې د کم مطالبون ته دواړو جهانو پیغمبر ویلی دي. ولې ځکه نبی علیه السلام فرمایي وی دا ښی سترګه به لکه د انګور په شان تکه شنی ړنده به یې ړنده او لکه د انګور شین انګور په شان به بار روتې د شینولي په شان دی قبیحه به ښکاري او یې ګورې پوه شئ ای مسلمانانو الله ګورې ړوند نه دی دا سترګه ړنده ده او په دې تندي د پاسه به یې لیکلي کافرې کاف الف فیرې کافر دا به په تندي د پاسه لیکلی شوي خو مسلمان به پې پیږي کافر به پې نه پیږي مسلمان به پیږي چې دی پې لیکلی نو چې څنګه ورته وګورې وې موږ ته ما یقین راغی چې تو ماغه خبیثې دجالې د چا متعلق چې موږ ته د دواړو جهانو سردار فرمایي دجال به د بټه راونیسي خلکو ته به وایي خلکه که دې زه مړ کم او بیا واپس جمدې کم زمون خدایي به ومنئ زما خدایي هغې به ورته وي صاحب مونږ پکې مخکې لا شک کله کړی دی ته خو هسې زمونږ خدای وی داسې به یې د دواړو خپونه ونیسي دغه مسلمان بنده به ونیسي او داسې به یې راکاږي نیم به یو خوا غورځوي نیم به بل خوا غورځوي مړ به شي او بیا به یې د دې وجود په دې منځ کې داسې چکر ولګوي نیم وجود هلته پروت دی نیم دې خوا پروت دی داسې به لاړ شي راشي وی مړ مې که که نه خلک به وي او صاحب وی واپس یې جمدې کړم که مې جمدې که تاسو به ما ومنئ چې زه خدایم وی صاحب مخکې نه م منلې بیا به ورته اواز وکړي دواړه اندامونه به یو ځای شي بیا به جمدې شي چې جمدې شي دجال به دې تپوس وکړي وی وایه که نه اوس مې خدای منې که نه وی اوس مې در باندې پوره یقین راغی چې هغه خبیث دوکه باز دجال دی اوس خو دې پوره ما ته خپل پیغمبر همدقسې ویلي دي چې یو کس سره به دا چل کوي اوس مې پوره یقین نه وی خرابي نیسئ بیا وجنه نبی علیہ السلام فرمایي چې یو ځل د یو سړی مړ کو دوباره نشي وجلی طاقت یې نشي پیدا کړی زور به ورکوي نه به شي وجلی وی ورشئ چاړه راوړی چاړه به راوړي چاړه راوړي په مری به ولې ږدي نبی علیہ السلام فرمایي دا مری به ولې الله له تانبې په شان کي وجلی به یې نشي اور به بل کي اورې که دې ته یې دله غورځوم اور کې به یې وغورځئ الله به پې اور ګلې ګلزار کي هغه سړی به خلکو ته چغه وایي دا څنګه خدای دی دا ما خو دې مړ کي اوسه دا دجال دوکباز دا هغه ځای نه به دجال روان شي لویه فتنه ده جي نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دجال ذکر کو په یو مجلس کې تمیم الداري او صحابي دی هغه یې مونږ ملګري ورسره دا نښې الله نبي علیه السلام زمانه کې لږې لږې ښکاره کړې وي په کشتۍ کې سوارو بدباني کشتۍ به د هوا په زور چلېږي وی هوا د سمت مقابل بل طرف نه راله زمونږ کشتۍ یو جزیرې ته یوړه وی هغه جزیره کې مونږ کوش انسان پکې نشته اوس په دې سوچ چې دا جزیرې کې د دې هوا دا طوفان ختم شي مونږ بیا خپلې کشتۍ ته وخېږو او روان په خیر جزیرې ته چې مونږ څنګه ورلو یو حیوان دی ناشنا حیوان دی او داسې ویښته دي پې ببر ټول وجود یې په ویښتو کې ډک دی وی مونږ ته ویرېدو وی مونږ سره خبرې شروع کړه چې تاسو څوک یې مونږ وایي چې مونږ خو عرب یو وی مه یېرېږئ زه جاسوس یم جاسوس خدای پاکه جاسوس دلته څه کوي دا خو لوی بلا ده دومره ویښته دي چې ټول وجود یې په ویښتو کې ډک دی دا څه بلا ده وی ما ته تعجب په نظر ولې ګورئ تاسو ورشئ اخوا د دې اونو نه اخوا ورواړئ هلته کې یو بله شی به ووینئ ما ملګرو ته وایي چې تاسو راځئ چې ورشو چې دا بل شی به څي ده وایي چې هلته ورلو یو انسان دی چې په زنځیرونو کې تړلی شوی دی د خپو نه هم تړلی دی او د لاسونو نه هم تړلی شوی دی په غټو غټو زنځیرونو او یې ټوپ کي داسې اوچت شي او بیا راخلاص شي او یو لوی چغه وباسي وایي مونږ ته تپوس وکړو چې ته څوک یې ویرېدو ته وایي چې زه دجال یم دجال تاسو د کوم ځای مونږ وایي مونږ د فلانکۍ علاقې وایي رانه تپوس وکړو چې یاره هغه د امیینو پیغمبر د نبي علیه السلام یو لقب نبی الامیین دی هغه پیدا شوی دی مونږ وایي او کوم ځای دی مونږ د مکې مکرمې نه تللی دی او مدینې منورې ته هجرت کړی دی ملګري شته که نه او ملګري خو یې شته جګړې ملګرې چا سره شروع کړي دي که نه او جي جنګونه خو ډېر شروع دي کله بیا وله شکست ورکوي کله په خپله ملګري دغه کېږي په فلانکۍ علاقه کې چې هغه تبري ښار کې هغه دریاب دی هغه شته او جي شته وایي ښه ان قریب ده چې دغه دریاب به اوچ شي یو څاڅکې اوبه به پکې نه او داسې څه نورې خبرې م راته وکړې مونږ وایي ته څوک یې وایي د دجال نبی کریم صلی الله علیه وسلم لراغی او د دې نه مخکې نبی علیه السلام مبارک صحابو ته د دجال متعلق لوی تقریر کړی بیان یې کړی
دی راغی مدینې منورې ته او راغی په پیغمبر علیه السلام ایمان راوړ مسلمان شو او د ایمان نه پس وی صاحب یو قصه درته نه کوم وایه وی دغسې په لاره را روانو یو جزیرې ته لاړو دغسې یو بلا مې ولیدله وی دې خلکو ته ووایه تمیم الداري هغه ټوله واقعه هغه صحابو ته بیان کړه صحابه وی اشهد ان لک عبد الله ورسوله ځکه د الله رسول تا چې راته کومه قصه د دجال کړی بعیني هغه خود نه واورېدلی د راته هغه ټوله پوره قصه وکړه مدینه منوره کې یو سړی و یهودي و دا غزوې و په مدینه منوره کې علما بعض علما لیکي چې هغه سړي نه دجال جوړ شوی دی او پیغمبر علیه السلام مبارک د هغه یو باغ کې و نبي علیه السلام د هغه ملاقات له هم تللی و یعنې هغه له هم ورغلی دی هغه چې نبي علیه السلام ورغی ځکه هغه کې هم داسې بعضې نښې وي چې خلکو چا به وي دا هغه یاره نبي علیه السلام چې د دجال متعلق خبرې کوي دا هم هغه دی یو ځل نبي علیه السلام ورغی تپوس ته کوي هلکه وایي ته څه یې وی ما ته یو تخت ښکاري تخت د اوبو د پاس وی نبي علیه السلام صحابو ته وي دا ډېره شیطانانو تختې دي وی څه خبر راله راځي که نه راځي وی صاحب یو خبر راله رښتیا راځي او دو دروغ راځي کله دوه رښتې یو دروغ دا خبرونه راله راځي نبي علیه السلام وفرمیل دا شیطانان دله دا واقعیت راوړي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي وي ما پړه کې یو شی پټ کړی دی راته ووایه ما څه پټ کړی دی زړه کې مې څه دي نو پیغمبر علیه السلام صحابو ته وایي ما صورت دخان ورته پټ کړ صورت دخان هغه آیاتونه مې په دې زړه کې راوستل او دلته کې مې په دې زړه کې پټ کړل وی دا ما پړه کې څه دي دې وخت کې وی نور نه پوهېږم خو دخ پکې راځي چغه شروق شه حضرت عمر فاروق رضی الله توره راوویسته وی د الله رسوله وجنه مې نه وی نه ګورې که دا دجالي نو تی نشي وجلی ده د وجلو کس عیسی علیه السلام او که دجال نیولی یو بېځایه انسان وجلی بیا هغه یو معرکه کې وروسته پټ غیب شوی دی پته نه لګېدلې چې ته روک شوی دی خو چې کومې نښې به نبي علیه السلام د دجال متعلق یادول اکثر به ده کې موجودې وي نو ځکه بعضې علما وایي چې دا همغه دجال بارکیف دجال به راشي د هغه فتنه به په دې ټوله دنیا خوره شي د خدایه دعوه به کوي چې څه دې څوک غواړي ورکوي به بلکې تر دې حده پورې یو قوم له به راشي چې تاسو په ما ایمان راوړئ هغوی به ورته وایي چې زمونږ زامن مړه شوي دي ښځه مې مړه ده که دا راله جمدي کولی شي نو بیا در باندې ایمان راوړو وی ډېره ښه ده اوس به یې دله جمدي کړم مقبرې ته به لاړ شي اواز به وکړي هغه خلک به جمدي نه شي خو شیطانان به د تابع وي نو شیطانان به د هغې سړي د زامنو او د ښځې په شکل شي نو هغې به وایي چې دا وګوره جمدي مې کړل درنه په دې فتنه به روانې ګرځي نو دې خوا د عیسایانو فتنه دې خوا د دجال فتنه راله مهدي لاړ دغه ته شام ته په دې درمیان کې به رب العالمین حضرت عیسی علیه السلام راکوز کړي د دمشق د جامع مسجد په سپینه مناره به فرشتو نیولي او د بر اسمان نه به یې راکوز کړي او دنیا به ورته ګوري د مازدیګر وخت به بانګ د مازدیګر به شوي چې څنګه راکوز شي د مانځه وخت به نو حضرت مهدي به ورته وي علیه السلام وی ور مخکې شي د مانځه وخت دی وی نه امامت ستاسو حق دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی زما امت له الله دومره عزت ورکړی دی چې عیسی علیه السلام په کومه ډله کې موجود وي امامت به هغه نه کوي زما امتي به یې کوي وی نه امامت ستاسو حق دی تاسو کې یو کس ور مخکې چې امامت وکړي نو د مازدیګر لومبي لمونځ به په مخ د ځمکه عیسی علیه السلام په حضرت مهدي پسې عیسی علیه السلام ته بیا مهدي ور وجاړي خلک به م ورته وجاړي چې شکر دی چې راغلی مونږ په لوی غم اخته یو خلک ټول لاړل کافر شو چا په دجال ایمان راوړه څوک د عیسایانو ملګري شو کورونه هغوی قبضه کړل علاقې رانه هغوی قبضه کړې او دې وخت کې به دجال هم را رسېدلي شام ته وایي چې دجال خبر شي چې یو سړی د اسمان نه راکوز شوی دی ځان ته عیسی وایي به پوه شي وایي تښتي به ځکه نبي علیه السلام فرمایي چې دجال عیسی علیه السلام ته ور مخامخ شي دې به داسې ویلي کېږي لکه مالګه چې اوبو کې واچوي ویلي کېږي عیسی علیه السلام به تعاقب شروع کړي ورپسې به شي او را لاندې به کړي په نیزه به وایي مردار به کړي دجال به مړ شي خلکو ته به هغه نیزه وښیي ولید تاسو که دجال خدای وي نو خدای څوک وجلی شي مړ مې که نه دجال چې مړ شي بیا به خلک د عیسی علیه السلام ملګرتیا شروع کړي سوچه خشته ښکلې مسلماني به شي مهدي به دغې وخت کې وفات شي څوک وایي اووه کاله او څوک وایي 40 کاله دا به عیسی علیه السلام په دې مخ د ځمکه حکومت بله فتنه به دغه درمیان کې راشي یاجوج او ماجوج به راخطا شي هم الله یو طرف ته بند کړي دي هغوی به راشي چې هغوی راشي د دنیا دا خلک به وجني پرېږدي به نه یو به م وجني بل به م وجني او داسې به راشي دا لوی دریاب بحیره تبریه لوی دریاب دی
په هغې چې راشي لوی دریاب دی نو د هغې اوبو ته به ور متوجه شي نو چې دا مخکې خلک کې د دریاب نه پورې وځي او وروستي رارسي نو په دریاب کې به څاڅکې اوبه مني وروستني به ویې لکه د ځمکه باندې خو د اوبو څه نښه نښانه خو شته لکه چې دلته اوبه وې جوړه اب هغه نورو بلاګانو څکلي په مخ د ځمکه به هېڅ څوک هم پرې نه ټول به مړه کړي یو به هم پرې نه دي او بیا به څه چلو کړي بیا به لیندې راوالي یو بل ته به وایي وایي د ځمکې مخلوق خو مړ که راځئ چې بره د اسمان مخلوق سره جنګ کوو فرشتو سره او د الله مخلوق سره جنګ کوو او عیسی علیه السلام به دغې وخت خپلو ملګرو ته وایي راځئ چې مونږ کوهي تور ته لاړ شو د غر شاته پټ شو ځکه دوی سره زمونږ د جنګ طاقت نشته نو چې کوم سوچه مسلمانان د عیسی علیه السلام ملګري دا به ټول هغه طرف ته غونډ شي دغه علاقه به یاجوج ماجوج نه الله محفوظ کړي یاجوج ماجوج هم دغسې انسانان دي لنډي شکل والا نبي علیه السلام فرمایي واړه واړه قدونه دي پلنې پوزې دي غونډي مخونه دي او واړه واړه قدونه زه خو چې ګورم ما ته چینیان ښکاري دغسې شکلونه ځکه لنډی پوزې پلنې او غونډي غونډي مخونه او د قد نه واړه او دومره به ډېري چې د شمېر نه به زیات دي ممکن نه هم دې قوم کې خدای پاک دغه انقلاب راولي پته نه لګي الله ته پته ده نو لیندې به به راولي الله بیا وله رنګ کړي د وینو رنګ به هغه غشي واپس رالیږي وګوره که نه وي بره فرشتې مړې کړې بیا پې رب العالمین په دې ترخونو کې دانې راوخېږي ټول به مړه شي چې مړه شي بین به شروع شي سخا بین عیسی علیه السلام به الله ته فریاد وکړي چې یا الله د دین د لاسه مونږ ګرځېدی نه شو نو بیا به رب العالمین یو لوی باران راولي او غټ غټ مارغان به د ځنګلو نه راشي هغه مارغان به د دوی وجودونه اوچتۍ خوري به او پسه به سیلاب راشي هغه وجودونه به دریاب ته لو شي ځمکه به رب العالمین پاکوي بیا به د هغې نه پس د عیسی علیه السلام حکومت په دې مخ د ځمکه قایم شي او داسې عبادي به چې انګور به وایي داسې غونچک کوي چې یو قوم ورته کیني نو یو غونچک به نشي خلاصولی غټ غټ انار به میوې به او د عدل و انصاف حکومت به شروع شي مدینې منورې کې به عیسی علیه السلام بیا وفات شي او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کومه کوټه مبارکه کې دفن دی نو یو ورسره حضرت ابوبکر صدیق دی یو حضرت عمر فاروق رضی الله عنهما د یو قبر دی خالی دی هغه نبی علیه السلام فرمایي دې دی کې به عیسی علیه السلام ښخېږي هغه دی کې به ښخ شي نو د عیسی علیه السلام نه پس به بیا کفر راشي په دنیا کفر به بیا شروع شي مسلمانی به ختم شي ورو به مسلمانان مري کم چې لږ مسلمانان پاتې دي او لوخړه لوګې به راشي هغې سره به هغوی مړه شي دا خلک به په مخ د ځمکه داسې وي چې الله نوم به نه پېژني الله به نه پېژني او یو بل سره به داسې ژوند تېروي لکه د حیوانات د ځنګلو دا سپي او دا خره دا چې څنګه یو بل سره کم ژوند تېروي دقسې ژوند به تېروي نبي علیه السلام فرمایي علیهم تقوم الساعه قیامت به په دقه خلکو راځي چې د الله نوم به نه پېژني بربند به یې ټول لوغړ او دقسې یو بل سره به ګنده زندګي او ژوند تېروي په هغې به قیامت راځي نو دا زمونږ عقیده ده چې حضرت عیسی علیه السلام اسمان کې جمدی دی بلکل الله به یې راکوزوي هغه صلیب به ماتوي کوم ته چې عیسایان سجدې لګوي هغه خنزیر چې عیسایان ورته مقدس حیوان وایي هغه وجني هغه به حلالوي او ختموي به او خلکو ته به دا ښکاره کوي چې زه ګورې نه خدای به نه د خدای زویم زه د الله بندی او اخیري جهاد د عیسی علیه السلام به دغه یهودیانو سره او کتلی د عیسی علیه السلام د یهودو د لاسه بر اسمان ته الله خېجولو اوس په سازش د یهودو د عیسایانو د مسلمان خلاف شریک دی شریک سازش دی لیکن په منځ کې که د مسلمان نوزګار شو دا دواړه د یو بل کلک دشمنان دي ولې ځکه یهود اوس هم د عیسی علیه السلام متعلق ډېر غلط سوچ لري ډېر انتهایي غلط مونږ ورته الله بنده وایو مونږ ورته الله پیغمبر وایو هغې ډېر غلط سوچ لري نو خبره مې دې پورې کوله یو خو د عیسی علیه السلام متعلق بیان مې درته او بل د یهودو او د دغې خلکو هغه سازشونه مې درته بیان کړي نبي علیه السلام فرمایي چې کله دعا کوې نو په دعا کې یو دا م وایي چې الله ما زمونږ د دجال د فتنې نه وساتي هېڅ پته نه لګي د الله د انقلاب په لس کاله کې او 15 کاله کې دننه هم د انقلاب راوستی شي د دجال د فتنې نه دې الله محفوظ وساتي او رب العالمین دی د یهودو د عیسایانو دا زور وبکي دا دې ولا خدای ختم کړي الله دې مسلمان له غلبه او الله طاقت ورکړي